spinta autor te kitabo rasaway. Spinta autor te kitabo rasaway. Ororta au khorta kitabo rasaway. Kapadunia hukamrani gwaalai no. Kapadunia hukamrani gwaalai no. The Dukhman Kur ta kitabu rasawai. Kapadunia hukamrani gwaalai no. The Dukhman Kur ta kitabu rasawai. Ghazal tarazam ghazal matlada. The highest rasid wadriwi. Prade kat de nimishpiwi. The highest rasid wadriwi. Prade kat de nimishpiwi. Zamaz laba sara tulshi. Dayar zilpi chikwariwi. خوب میں ہم پا بے آخلم گولے سر تا میں پرتیوی خوب میں ہم پا بے آخلم گولے سر تا میں پرتیوی جدائی لار ساری دیر چیو بلتا نزدیو جدائی لار ساری دیر چیو بلتا نزدیوی چهیس نلرم رایات شی لناکام می سجدیم چهیس نلرم رایات شی لناکام می سجدیوی مننا زمون دو جهان خکڑی دو خبری که خوگیوی ستا دا مخ پا تکل گرزو ستا پا سترگو که دمیوی ستا دا مخ پا تکل گرزو ستا پا سترگو که دمیوی ملغلر در تخایم کتابونو که پرتیوی ملغلر در تخایم کتابونو که پرتیوی دا زرشال دا مور خبرا لون دیر بیسریوی منا نجیشن دیتی منا مننه زرشال زما لور ده د زرشال د مور خبره لونه ډېرې بې اسري وي بادشاهۍ کې ملنګان وي خپلي میاندې چې مړې وي بادشاهۍ کې ملنګان وي خپلي میاندې چې مړې وي لیمران وی تل پاتی دا شعور چه تکازی وی دیر منو